بیا خپلو ټولو افغانانو ته لرو برو ټولو پښتنو ته د زړه د کومې او نیکې هیلې او سلامونه. مونږ ډېرې ورځې کېږي فلسطین سره ډېر ظلمونه روان دي او پښتانه هم پرې باندې ډېر خفه دي جلوسونه، ځکه دا د پښتانه کې خدا سری رحمي شته چې پښتون په دې شیانو باندې ډېر خفابد وي خفه وي. لیکن د دې سره سره به زه یوه واقعه درته ووایم، او هغه دا چې باچا خان بابا کله تللی و اچ ته، نو بیا هغه په دې عربي ټولو ملکونو ګرځېدلی و. خو خیر خو تاریخ ته اوږدې خبرې دي، هغه لنډه بیا دی فلسطین ته هم تللی و. فلسطین کې ما وایي چې څه وخت ولیدل چې فلسطینیان به اوږده اوږده چیلمونو ته به ناست و او چیلمونه یې وهل او ټک کار به یې نه کاوه. او بلې خوا ته به مې چې کتل چې یو ښایسته کور به و، مخې ته به یو ښایسته باغ و، ښځو نر به لګیا و، ځمکې به یې آبادې وې. هغه به مې چې پوښتنه وکړه چې دا ځمکه یې چا ته وایي، دا د یهودانو. نو بیا وایي ما یوه ورځ یو عربو سره کېناستېدم، لږ لږ عربي مې وزده وه، او دې ته ما وویل چې تاسو خو دغه خپل ځمکې جایدادونه ټول همداسې شاړ دي، او څومره آباد ځمکې او آباد جایدادونه چې دي هغه ټول د یهودو دي. نو دوی ورته په جواب کې څه ویلې وایي، دوی راته ویلې چې ته خو نه پوهېږې، ځکه چې تا له خیره سره امام مهدي راځي، او چې امام مهدي راغی دوی وهي دوی سړي، بیا به دا د دوی مځکې ټولې آبادې مونږ ته پاتې شي، او دا مونږ غواړو چې په همدوی باندې آبادې کړو، او بیا دوی آبادۍ بېرته مونږ ته راپاتې کېږي. یعنی یهودانو باندې به خپل جایدادونه اول کې خرڅول په قیمته بیه، او بیا به دوی دې ته خوشحاله وو چې بیا امام مهدي راځي او مونږ ته به بېرته راپاتې شي. نن نو ورته اوس هغه عرب هم نشته، د باچا خان دې خدای بخښي، او باچا خان هم په خپله ده ډېر بخار مان کړی و چې اوس هغه عرب نشته چې زه ورته وایمه چې څه شو، امام مهدي راغی تاسو یې د دې ظلمه خلاص کړئ. خو خیر، مونږ دا یو مثال ځکه درکړه چې دا یعنی څوک چې خدمت نه کوي او خپل کار نه کوي خپل قوم ته خپل ملت ته انجام همدسي، د دغه په مثال باندې مونږ هم په خپله باندې زه وړکه وم، او مونږ ته په خپلو مشرانو نیکهګانو نیاګانو هر چا له خولې به هم دا اورېده چې زویه قیامت نښې نښانې دي. او یو خوا نه خو دا رښتیا دي چې دا قیامت سره بیا په مونږ په افغانانو په پښتنو راغی، او په نوره دنیا کې قیامت رانغی. تر نن هم هماغه خبرې دي چې قیامت نښې او نښانې دي، مګر په دنیا قیامت نه دی راغلی. په مونږ باندې قیامت و یقینا تیر شو، اوس هم دی او سبا به مې، ځکه چې تر څو پورې مونږ پوه نه شو. او که مونږ یوه څوک ووینو نو دغه فتوې بې سوچه فتوې ډېرې زر لګوه چې هله پلانه داسې شو، پلانه ایمان نه خلاص دی او پلانه یې دا شو. یعنی بې سوچه فتوې هم ټول عمر لګولي، ځکه هم خپل وطن ګران افغانستان هم ران کړ او خپل قوم هم تباه کړ. او هغه الان کې مثال به داسې درکړو چې د شیخ الازهر په مصر کې مدرسې مشر و، د هغه ګیره نه وه، مګر طالبانو دلته خلک په ګیره باندې وهل، ځکه چې ته ګیره نه لرې. فتوا د دوی دا شی وه که به مونځ ته لانړې په جامه، هلته عرب دي مونځ په جامه کوي یا نه کوي پروا نه لري، لیکن دوی به خلکو ته لرګی وکړلی وچاله. یعنی مونږ ټول حالات او ټول کارونه همداسې دي چې جذباتي او بې سوچه فیصلې کوه، په خلکو باندې فتوې لګو. نو اوس زه دا وایم چې خدای دې وکړي چې د ما د دې خبرو نه څوک غلط الهام وانخلي او په مونږ باندې څوک غلطه فتوا ورنکړي، ځکه دا فتوې خو د خلکو په جب کې دي که نه. د دې نه ډارېږو او مونږ به نیت بل څه وي، خلک به ترې بله معنی واخلي. یعنی پنځه دېرش کاله کېږي، او پنځه دېرش کاله خو پرېږده، ځکه چې هغه د افغانستان د پولې نه خواته کار و. دغه دې خواته څه شروع شوي دي، دا د 2001 کال نه را په دې خواته دا پښتانه مړه کېږي، او په یوه نامه باندې چې دا تورېست دي او القاعده دي. یعنی تاسو سوچ وکړئ، کله چې صدر ایوب راغلی و او باجوړ یې بمباراوه، هغه وخت کې طالب او تورېست چېرته و؟ دغه وزیر چې انګریزانو وزل د امان الله په وخت کې، هلته تورېست او القاعده چېرته و؟ خود دا ګوره، دا د پاکستان پوځ
ای نن لکه د انګریز خپل پوج ده هوا هوی د پاره کار کی دښمنی هغه زړه دښمنی ده مگر دا نمونه په مونږ باندې کې خود سوی دي دغه نه لږ زره سوچ وکړي او موږ ټول لیډران پټه خوله دي که هغه د ملایانو پالټیانې دي او که د بی نیشنل او یا پښتونخوا پالټیانې دي دا ټول ټول په پټه خوله دي یو هم د دې خبرې مخالفت نه کوي مگر په فلسطین شې زه بله ورځ خبر شوم اوبه مې لیدل ته خبر نه شوم په کراچۍ کې جلوس را وښکلی دی او سر را جلا کړی دی که څوک دی نمونه نه راځي خوله یې سر یو ګیره ده هغه جلوس را وښکلی چې فلسطین کې داسې کېږي او فلسطین کې نو تا دې خدای وړوندکي او ته دومره وړوند او کوڼ او بې احساسه ګونګه انسان چې دغه په وزیرستان کې دا کم خلک مړه کېږي آیا دا مسلمانان نه دي تا تا هغلته د یهودو ظلم ښکاري مګر همدلته چې درته دا وزیر مړه کېږي دا ظلم نه دی که صرف دا مې اورېدلی دي چې د یهودو بدي زموږ د پیغمبر سره وه د عربو سره وه خو که چېرته دا خبره وي چې د عربو سره یې دښمني وه او زموږ د پیغمبر په خبره تاسو ډېر ښه مسلمانان یو عمل کوئ نو هغه خو درته دا ویلي چې د یهودو نصارا هم دواړه دښمنان دي ولې د نصاراو سره تاسو ودونه کوئ چې تاسو اولادونه ودونه نه دي کړي دا ټول پاکستان راځي د دې کرسچنو سره ودونه نه کوي هغلته هم اسلام څه شو نن نارې وهئ بیا هم دغه خپل ملک کې خپل پوج ځي او خاص پښتانه وزني مسلمانان هلته ولې ته جلوس نه راوباسې چې ته په دې فلسطین باندې په تا باندې اور بل دی یعنی دوی کې دا احساس نشته دا خلکو ته ځانونه مخکې کوي چې والا زه ډېر ښه مسلمان مسلمانی نشته د دیو په باره کې تاسو وګورئ یو ویډیو دا نوم به زه در وښیم جنت کی حور یعنی د جنت حورې خو په اردو لیکل شوي دي جنت کی حور دا تاسو په یوټیوب کې ولیکئ بیا تاسو ته هغه د ملا بیان راځي او بیا به واورئ نو د هغه ملا په مقابل کې او یا د فضلرحمان سمیولک او سراج الدین او یا په دغه حساب باندې چې څومره نور ملایان دي د دغه ټولو ملایانو دپاره ما یو شعر ما شعر نه دی شعر د بل چا دی خو زه وایم او دا دغسې ملایانو ته ډالۍ ده چې هغه تاسو ضرور باید هغه ویډیو وګورئ اسې نه چې بیا به مې ما شعر اولیدلی په دې خو به فتوی ورکوئ مګر هغه ملایانو شعرونه چې هغه ملایان چې کومې ویډیو ډکوي زه حیران په دې یم چې دا ولې ژوندی پاتې دی او څنګه چا مردار کړی نه دی یو وارې هغه ویډیو وګورئ خامخای پیدا کوي آسانه پیدا کېږي صرف په یوټیوب کې ولیکئ جنت کی حور بس بیا تاسو ما د دې شعر نه پوهېږئ چې ما دا شعر د دغسې خلکو لپاره ولې ډالۍ کړی او هغه شعر دا ده چې وای ملاجان چې په جنت کې هورې پنډې دي سپینې سپینې غټې غټې مستې او بربنډې دي ګوره بمبلی ته چې خوله د لاړو ډکه شوه هورو کې د زلفو تې الحمد کلهو ورکه شوه ګوره د اشنا په ګیره لاړې را روانې شوې ټول شهوت شهوت سو سترګې ورانې شوې شیطان شوې دا وجود د خاورو دی نه پایي جنتونو کې دا د خاورو ګل مست وي د خاورو په ګلونو کې خاوره به شي خاوره یو احساس او یاد به پاتې شي ساس وروز به لاړ شي خوسې تسې باد به پاتې شي او زه به هورې څه کړم چې هغې کې کېنوی نه شم مستو غټو سترو سترګو ته په سرو سترګو کتای نسم او دا وجود که بیا شي جوړ شهوت هورې شراب وي هم مست وس هلکان وي هم ښکلي هم خراب وي نو ګوره ملاګیه ته دی چې لسې درته ګیره کړي ته به ورته ګورې او هغه به یې درته تېره کړي لوڼه دې را ونیسي لامور درته په مخه کړي ټوله خیمخانه به درته ګرمه کړي او یخه کړي نو دغه که جنت وي ملا رب دې وله بوزه زر دغه دغه توپ نه زما زر زله دی خوښ سکر تا ته ملا جان رب دې در کړي جنتونه ډېر اوس پوه شوم چې ولې دا اوږده کوي منځونه ډېر یا خو هورې غلمان د مینې ښایست یو لیونتوب دی یا د مینې ښایست یو لیونتوب دی او یا دا ته چې وایې که دا رښتیا ستا په کتاب کې وي ټول غلمان به مړه وي او پښتانه به په عذاب کې وي زه به سو دوزخ ته
خپل غیرت او غرور وسم ځان سره بخپلا حیا خایست او شرور وسم ور می کازاب می تیروم ویلک خان او ته هم صاحب لاس سړه د خزی دی غلمان یعنی دا غشیر د هغه ملایانو د پاره د تاسو ګوري چاوی د خدای تعالی په کتابونو کې هم درو وای د خدای تعالی کتاب په دوه قسمه باندې خلقو ته تشریح کړي خل په پاکستان کې د خدای قرآن په یو طریقه خلقو ته کوي په افغانستان کې بل مثال دا ده کوي یما ملی اردو مړکیږي ملی اردو کس څوک وزنی نو مرګ یې توی ده که د هغه په مقابل کې څوک مړ شو جنت ته ځي لیکن هغه پوځ چې مستقیماً د انګریز دپاره جنګیږي دغه ملک انګریز جوړ کړی ده د خپل مقصد دپاره جوړ کړی د پښتانه د وهلو دپاره جوړ کړی پښتون ولې وهي صحیح مسلمان دی نو د هغه په مقابل کې بیا چې داسې ملایان ناست دي او هغه چپه خوله دي نو دغه شعر ما هماغو خلکو ته ډالۍ ده یو جهان مننه.